السلام علیکم بسم الله الرحمن الرحیم نن زموږ ټاپک دی پلیټوز کلاسیفیکیشن اف سټیټ چې پلیټو سټیټ څنګه دغه کلاسیفیکیشن څنګه کړی نو پلیټو کلاسیفای کړي دي ګورنمنت سټیټ او ګورنمنت دا یو شی دی ټیک شو اوس ګورنمنټس یې کلاسیفای کړي په دوه پرنسپلز باندې Number one, number of person exercising political authority. Number of person exercising political authority. چې political authority د څومره کسانو په لاس کې ده یا political authority څومره کسان exercise کوي هغه یو دی هغه مطلب فیو دی یا هغه چې کوم دی ډیر شي دی ټیک شو No, the number of person exercising political authority. دویم نمبر پرنسپل زموږ سره دی relation of government to law. د دې څه مطلب دی چې په ګورنمنت کې دا کوم ګورنمنت چې دی په دې کې لا شتا او کا نشتا نو ګورنمنت relation of government to law ټیک شو په دې پرنسپل بیس باندې پلیټو موږ له 6 فولډ کلاسیفیکیشن راکړل اوس هغه موږ سره دا دی په دې چارت کې موږ وګورو نمبر اف رولرز دا نمبر اف رولرز دي سبجیکټ ټو لا مطلب هغه ګورنمنت چې په هغه کې لا موجود دی او نو لا دا هغه ګورنمنټس دي چې په کمی کې لا نشته نو اوس نمبر اف رولر فرست نمبر لراځو رول اف 1 کچرتا د یو کس رولی مطلب د ګورنمنت یا د سټیټ مشر یوي ټیک شو نو هغه ته او سبجیکټ ټو لا مطلب لا پکې نو هغه ته موږ وایو رایلټي نو هغه ګورنمنت با صحیح ګوډي ټیک شو او کچرتا رول اف ونی او لا پکې موجود نه نو هغه ته وایو ټایرینی ټیک شو او هغه به صحیح هغه ګورنمنت هغه به بیډ فارم اف ګورنمنت سیکنډ نمبر لراځو چې رول اف فیوی ټیک شو نو هغه ته موږ وایو او سبجیکټ ټو لاین هغه ته موږ اریسټوکریسی وایو ټیک شو نو دغه به زموږ سره ګډ فارم اف ګورنمنت او کچرته رول اف فیوی او په هغه کې لا موجود نه هغه به زموږ سره سي بیډ فارم اف ګورنمنت اکارډینګ ټو پلیټو خجی اوس رول اف مینی کچرته رولرز زموږ سره ډیر شي ټیک شو او سبجیکټ ټو لای ټیک شو نو هغه ته موږ وایو کانسټیټیوشنل ډیموکراسي نو دا به زموږ سره سي بیډ فارم اف ګورنمنت دې ته به کې خیال کوئ ټیک شو ها اوس که رول اف مینی او لا پکې موجود نه نو هغې ته به موږ څه وایو ډیموکراسي به ورته وایو او دا به زموږ سره سي ګډ فارم اف ګورنمنت دی نو امید دی چې تاسو په دې باندې پوه شوي یئ اوس لاندې راځو هم دغه کوم چارټ چې دی دغه ډسکس کوو دوباره وګوته کې دی وایي ګورنمنت اف ون سبجیکټ ټو لا هغې ته موږ رایلټي وایو نو پلیټو وایي دا بیسټ اف آل ټیک شو بیسټ اف آل مطلب په ټولو کې زبردست ګورنمنت کم یو دی چې رایلټي سبجیکټ ټو لای ټیک شو دا د یو کس ګورنمنت دی ټول پاورز د یو کس سره سیکنډ نمبر لراځو ګورنمنت اف ون او که لا پکې نه ټیک شو انریسټرینډ بای لا یا نو لا یا ناٹ سبجیکټ ټو لا او نو وایي هغې ته به موږ وایو ټایریني او وایي هغه به یي د ټولو نه فضول ګورنمنت به ورسټ اف آل اوس راځو دی بل ګورنمنت اف فیو که چېرته یو څو کساني ټیک شو په ګورنمنت د یو څو کسانو په لاس کې او سبجیکټ ټو لا نو هغې ته به موږ څه وایو اریسټوکریسي او هغه به وایي ګډ فارم اف ګورنمنت دی وایي که چېرته یو څو کسانو په لاس کې ګورنمنت او ناٹ سبجیکټ ټو لا نو لا مطلب لا پکې نه په هغه ګورنمنت کې نو هغې ته به موږ اولیګارکي وایو او هغه به صحیح هغه به بیډ فارم اف ګورنمنت
اوس که چېرته ګورنمنټ آف مینی او سبجیکټ ټو لای نو هغې ته به موږ څه وایو کانسټیټیوشنل ډیموکراسي او هغه به زموږ سره څه بیډ فارم آف ګورنمنټ. اوس که چېرته ګورنمنټ آف مینی او ناٹ سبجیکټ ټو لای نو هغې ته به موږ وایو ډیموکراسي او هغه به زموږ سره څه ګډ فارم آف ګورنمنټ. نو امید لرم چې تاسو په دې باندې پوه شوي ډېر په ایزي طریقه باندې وشو او بیا هم د چا څه کوېسچن نو هغه په کمنټ سیکشن کې موږ ته رالیږلی شي.